صلى الله صلى الله کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے پسل محمد بل نبی نشتا دا و آخری بل آخری نشتا پسل محمد بل نبی نشتا دا و آخری بل آخری نشتا ولاړ مستحکم دی نظریہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے خدای دی فرمایا لپا قرآن چی نبی د محمد اخیر زمان خدای دی فرمایا لپا قرآن چی نبی د محمد اخیر زمان نارضی نبی بل پا دنیا بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے چناوی عقیدہ د کوم انسان چنا د محمد اخیر زمان چناوی عقیدہ د کوم انسان چنا د محمد اخیر زمان سر کلم کا واد سے گادا بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے سوک چکڑی داواز محمد یما وائلا کامر ززا احمد یما سوک چکڑی داواز محمد یما وائلا کامر ززا احمد یما دا سے خالق وایا وچ مازا بندے
ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے لک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول الله بندے ختم د نبوت رسول الله بندے نا ویم مالنگ خٹک د زانا ثبت بدرتا کا مدا قرآن نا ویم مالنگ خٹک لزانا ثبت بدرتا کو مدا قرآن تکمیل نبوت شوا پچا بندے پچا بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے کلک یما ولاړ دی عقیدہ بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے ختم د نبوت رسول اللہ بندے د دې ښکلي او رنگین نعت دپاره فرمایش کړی دا خالد نور مولانا عمر خان مولانا اسپیشل فرمایش کړی دا رحمان الله مولانا عمر عابد آف کربوغا حافظ بشیر احمد او کلام دی ډیر محترم عبدالرازق مالنګ بارکلا او په آوازونو وړاندې کیږي په ډیره مینه لکه هر یو جناب قاری محمد اصغر خکسار او سمیع الله معشوم والسلام